हेलो गाइस زم یوټیوبر نعمت روشن تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل کوم ویډیو چې وکړه هپی نیو ایئر ولا دا به موږ څنګه ایډیټ کوو دا ډیر اسانه دا تاسو په کپ کټ کې ایډیټ کوئ شي پی وی ان کې ایډیټ کوئ شي په کاین ماستر کې ایډیټ کوئ شي نو زه تاسو ته په کپ کټ کې خیم ځکه په دې کې ډول نه اسانه طریقه باندې ایډیټ کیږي نو راځي سٹارټ اخلو چا اوس پورې چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ ویډیو مخه خوښ نو ویډیو هم لایک کړئ نو کپ کټ به کولاو کوي په اسانۍ د پلی سٹور نه انسټالول شي څنګه چې کولاو کوي د دې کې دا ویډیو تاسو بیا هم یو ځل کتلی شئ دا ویډیو دا ګورو دا 5 4 3 2 1 هپی نیو ایئر نو دغه انداز به جوړو نو دا زه کټ کوم تاسو به راشئ دلته نیو پراجیکټ نیو پراجیکټ څنګه کلیک کو نو دلته به راشئ تاسو تصویران آپشن له تصویران آپشن له چې راشئ تاسو به یو لس تصویران سلیکټ کړئ لس سلیکټ کوئ 12 سلیکټ کوئ خو لس لازمي دي لس تصویران به تاسو فټافټ سلیکټ کړئ نو 10 ما 10 تصویران سلیکټ کړل تاسو به هم دغه شانته کې 10 تصویران سلیکټ کړئ چې 10 تصویران هم سلیکټ کړل نو داغه نه بعد به تاسو داسې وکړئ چې اخیره سر ته به لاړ شئ دلته یو آپشن درکوي واټر مارک دا به ډیلیټ کړئ چې ډیلیټ هم کو بیا به اولني سر ته راشئ اولني سر ته چې راغلی دا ویډیو په ګوتو باندې داسې زوم کوي زوم بیا کوي د هر یو تصویر ډیوریشن به اولني 15 تصویران چې کوم دي د هغو سایز به تاسو کوئ 0.9 سیکنډ د ټولو دا به کوئ 0.9 سیکنډ د 15 اولنو تصویرانو سایز چې کوم دی دا به کوئ 0.9 سیکنډ نو زه ستاسو د مخې کوم 0.9 2 شو زیرو اشاریه نو درې شو څلور شو پنځه شو د 15 تصویرانو سایز چې 0.9 کوي باقي چې کوم دی هغه خپل مقدار ته به تاسو جوړولی شئ څومره سایز تاسو مرضي هغه جوړولی شئ دا باقي 15 تصویران چې کوم دي تاسو د 15 نه بیا وروسته ایکسټرا نور هم راچلی خو اولني 15 لازمي دي ځکه چې هغه به سایز ته برابروي باقي ضرورت نشته کو تاسو سایز ته برابروي او کو نه 10 پکې وراچوي 15 پکې وراچوي چې څومره تاسو مرضي هغه نه وراچوي شي اولني 15 چې کوم دي دا لازمي دي تاسو اولني 15 وراچل نو دا غنه بعد بیا د چلو کې دلته به تاسو راشي دا فارمیټ به سلیکټ کړئ چې فارمیټ هم سلیکټ کړو دلته به ټیک ټاک والا د 916 چې کوم دی دا به سلیکټ کړئ دا هم سلیکټ کو نو بیا په ګوتو باندې ار یو تصویر چې کوم دی تاسو زوم کړئ یو تصویر به کلیک کوئ د ګوتو باندې به د اکشن زوم کوئ یو شو 2 شو 3 شو 4 شو 5 شو دا به تاسو برابر کوي یعنی دی فارمیټ ته برابر کوي برابر کېدو نه بیا اول سر ته واپس راشئ او دا اپشن به وای دینه بعد بدلته تاسو راشي دلته به اوورلی اپشن درکې دا اوورلی اپشن چې وای بیا به اډ اوورلی وای اډ اوورلی نه بعد به تاسو یو گرین سکرین ویډیو سلیکټ کړئ د دې طریقه ته کوم چې دا گرین سکرین ویډیو به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ اول پروسس ختمو بیا طریقه کې نو دا به وای او دلته به اډ کړئ چې اډ هم کړه نو دا به په دې ګوتو باندې فول سایز کړئ دا څه به فول کړئ چې فول هم کړل نو دلته بیا تاسو په دې لاندې د گرین سکرین ویډیو باندې کلیک وکړئ لاندې ولاړ شئ لاندې چې لاړئ دلته به تاسو له کروما کی اپشن درکړئ کروما کی به وای دلته به دا پلس اپشن چې کوم دی دا په شین کلر ودروي چې شین کلر ودروي نو دا انټنسټي به دا سیوا کوي سیوا کې د قشانته کې به سر ته ورسوي نو دینه به گرین سکرین ریموو شي چې گرین سکرین ریموو شي دا شیډو چې کوم دی دا واپس لګه سیوا کوي سیوا هم کړه دا به اوکې کوي اوکې نه بعد اوس ویډیو پلی کوو 5 4 3 2 1 هپی نیو ایئر نو په دغه طریقه باندې بیا تاسو ویډیو کمپلیټ شو نو اوس راځو د ویډیو ډاونلوډ کېدو نو د ویډیو کوم لینک دی دا به تاسو له ډسکرپشن کې درکم د هغه نه ځان له ډاونلوډ کړئ او په دغه طریقه باندې ځان له ویډیو ایډیټ کړئ دغه نه بعد به دا تیر نشان ووایي او په څو سیکنډه کې به ویډیو ستاسو په ګیلرۍ کې سیو شي نو امید ده چې ویډیو مو خوښه شوي دغه ویډیو د هپی نیو ایئر په باره کې که چا اوسه پورې چینل نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ که ویډیو مو خوښه شوه نو ویډیو هم لایک کړئ ملاویږو نور ویډیو سره الله حافظ